بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. دا بلدیاتی انتخابات نننے ورځ زمنگا الیکشن کمپین آخر کے مرحلے کے داخل شو. منگا پدے مہم کے کور کور تھا دروازے دروازے تھا خپل پیغام چاغا دا حق پیغام دے دا محبت پیغام دے دا دوستی پیغام دے دا شرافت پیغام دے آغا منگا ورسو. او زما دا امید دے چې دا سید شریف دا عوام دا با دا حق دا شرافت دا دی مرسته کوي. او منگ چې کم خبر کړی دی کم وادی منگ کړی دی دا بلدیاتو دا منڈیٹ مطابق دا لوی لوی وادی چې خلق کوي غلطی وادی دی دروغ و سیاست دفن کول غواړي. زما د سید شریف عوام ته ځوانانو ته خاص کر او خویندو میندو ته مې دا درخواست ده چې په درشتم تاریخ د اتوار په ورځ سبا نه بله ورځ ښه اتفاق سره راوځئ او خپل ووټ زما په حق کې استعمال کړئ چې زما انتخابي نشان ترازو تله ده. ډیره مهرباني.